پلوتا د لوبو بادشاہ یا د بادشاہانو لوبه ویلی شي. دا کلتوري لوبه د چترال خلکه ډېره خوښوي. دغه وجه ده چې د چترال په هر کور کې شاهي سورلی یعنی اس ضرور ولاړ وي. ولې د پولو لوبه چې چرته کېږي هغه پولو ګراوند اوس ته یو وران کنډر منظر پیش کوي. دې پولو ګراوند ته د سیمې د کورونو نه نه صرف ګنده اوبه راځي بلکې ګیر چاپېره خلقه پکې د کورونو ملبه او غټ کاڼي هم اچوي. ویل کېږي چې د دې ګراوند د جوړولو دپاره 2 کروڑ روپۍ هم راغلي دي خو په هغې ګټه راځي او پولو ګراوند هم هغه شان وران جال پروت دی. د چترال یو سینیئر سماجي غړي عیدالحسین وایي چې دا پولو ګراوند په 1850 کې جوړ شوی و ولې اوس د چارواکو د غفلت په وجه دلته ملبه او کاڼي پراته دي. اور آج کل جو بنا ہے اس کا حشر جو مرا ہے آپ خود دیکھتے ہیں کہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں روپے فنڈ اس کے نام پہ آتے ہیں لیکن وہ کروڑوں روپے فنڈ کہاں جاتے ہیں. حکومت سے مطالبہ یہی ہے کہ جتنے فنڈ اب تک آئے ہیں وہ تو چلے گئے. آج کل اس کے بعد جو ٹوریزم محکمہ دے گا یا گورنمنٹ دے گا یا صوبائی گورنمنٹ دے گا فیڈرل گورنمنٹ دے گا وہ صحیح طریقے سے یہاں خرچہ کرے گا. اس کے لیے اگر چترال لوکل کوئی کمیٹی بنائے بلدی اللہ زمون ٹیم دا چترال ڈپٹی کمشنر نہ ہم دا ہاوی موقف اخستو بیا بیا کوششوں کو بیا ناکامی سره مخ شو. د چترال د پولو شوقین خلقه د صوبایي حکومت نه په دې اړه د څېړنو غوښتنه کوي چې د فنډ راتلو باوجود تر اوسه پورې په دې کار ولې شروع نه شو او داسې ښکاري چې دا ګراوند چارواکي په قص خرابوي. د یادونې وړ دی چې هر کال دې پولو ګراوند کې د شندور پولو ټورنمنټ لپاره تیاری کیږي کوم چې د جولای 9 نه تر 9 نیټې پورې جاری وي ولې سږ کال دې کې پولو کول ناممکنه ده. ګل احمد فاروقی، مانن ٹی وی، چترال.